بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو، مینوالو، السلام علیکم. وی هر مومن چې څه کوي کلمه وایي، هر یو کار یې شي په سوچ انداز. دوستانو، زه خپل الماس خان خلیل خبرې کوم د احمد سټوډیو نه یوټیوب باندې. تاسو به ګورئ انشاءالله. دا خو اوس مونږ دلته راغلي وو او چکر راغلی وم، او د دې دا هغه مې ډېر خوښ شو. سټیشن دا دې چې کوم کار کردار دی، کوم خبرې دي، د اسلامي خبرې دي، نو انشاءالله چې مسلمان دې نه به انکار نه کوي، الله هم خوشحاله ساته. او داسې به یو وخت ټیم به وباسو چې دې سره به انشاءالله داسې یو ټیم لرا نو چې تاسو سره به ډېرې خبرې کوو، که خیرې وخت په کښې هغې را پکاري، ټیک دی که نه ځي. او زما طرفه ټولو مینهوالو ته، ټولو مسلمانانو ته سلام دی. یو شعر دی، وایي: مینه محبت کوي څو ورځې دي، مینه محبت کوي څو ورځې دي، نه به تل ژوندون نه دیدنونه وي، نه به همیشه داسې خوندونه وي. الله هم خوشحاله او آباد ساته. والسلام.